پڑیرو تلوسو کے میں ارمان د خیر یو دے یاران بم بلا بھی خود جانان د خیر یو دے وبک پڈانگون چوک وہی کل بیلی گی اغیار توای لر و بر بغان د خیر یو دے زما د خلی خبر د جانان د خلی خبر دو خلی دو پک جب خو بیان د خیر یو دے سترگی ستال سترگو نشمڑ ولے سترگ ستال سترگو نشمڑ ولے اور اوچت دشی ٹھول کھلے مادی ملکی سوک بسنگا گلہ وکڑی دا پردونا سوک بسنگا گلہ وکڑی دا پردونا خپل وجود کی چھ زڑگے در نت پردیشی مانا بغیر تا پو صدا سی پتیارا بنت لے مانا بغیر تپو صدا سی پتیارا بنت لے او ٹول دنیا دی را نتلے وے خوت دی نتلے دیر سا بے منی بے پختو غن تا کی کار دی وکو پخپل خوخ چی رات لے دبل پخل بنت لے